زخرو او سانکې ته به خواږه وایم زخرو او سانکې ته به خواږه وایم او دلته چې بدو ته به ښه وایم او ما د غلامۍ زنځیر ونه شلاو ما د غلامۍ زنځیر ونه شلاو ځکه دې کچاو ته پاخه وایم او صحت به پې خفه د ځانه نه کمه صحت به پې خفه د ځانه نه کمه زه به خپله شاته ته ترخه وایم ژبه مې په خپل اختیار کې چرته ده ژبه مې په خپل اختیار کې چرته ده ځکه دې غنمو ته واښه وایم ملګرو سلامونه او مینه په دغه تمه چې ټول به ښه جوړ به او د ژوند په ښو شیبو کې به الله دې وکړي چې ښه هر چېرته چې آباد اوسئ خوشحاله اوسئ نن را سره وینئ شیرولي کاکا شیرولي کاکا ډېر وخت پس وینئ په دغه سکرین باندې شیرولي کاکا ورک و ډېر په مشکله سمې را پیدا کو او ډېر مې مجبوره کو ګنې دی اوسګار هم نو ویل چې اوسګار نه یم خو زه بیا یم کور آباد چې په دومره نوزګارتیا کې راغی او کېناسته وخت یې راکړو ډېره زیاته شکریا یې ادا کوم او ستاسو هم ډېره زیاته شکریا ادا کوم شیرولي کاکا اول خو ډېره مننه چې دومره تکلیف دې وکړو او دویمه خبر دغه مینهوالو ته دا وکړه چې دا چېرته ورک دي دا دومره زمانه دغه خلک دې غواړي وایي چې سړی چېرته ورک دی دا خو ته څه وایې چېرته وي دا دومره زمانه داسې دا نادانه چې زه یوه د ویم زما بچي کراچۍ کې دي خامخا د کالم ماتې ګوډي او ته په ما ډېر زورورې ګڼې یقیني ما سره ټیم نه وي بلکل بلکل او ته نه شم خفه کړه ډېره مننه شیرولي کاکا زما خبره مني چارې ښه کور ودان زموږ مشر دی موږ ته ګران دی ځکه بار بار دا کوشش کوو چې دی راولو ډېرې خبرې نه کوو شیرولي کاکا به په دې دومره وخت کې څه نوي نوي شعرونه هم لیکلي دا شعرونو ته یو خوند ترې واخلئ او دغه ویډیو د نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ شیرولي کاکا بس ارشاد وایي خیره زه به درته نادان صاحب یو شعر اول ویم او ډېر افسوس سره بیا ویم وایي چې اوره بس دی مړ شه ځوانان مه سېځه او بل وطن ته لاړ شه افغان مه سېځه ډېر ښه او حسن او ښایست الله ورکړی دی حسن او ښایست الله ورکړی دی حسن د جهان دی جهان مه سېځه او نادان صاحب ډېر افسوس به درته دا اندره ووایم چې پرېږده چې سینه پې ځان له پټه کړم پرېږده چې سینه پې ځان له پټه کړم او نور د ماشټېدلې ګریوان مه سېږه او پرېږده چې سینه پې ځان له پټه کړم پرېږده چې سینه پې ځان له پټه کړم او نور د ماشټېدلې ګریوان مه سېږه او دواړه د خپل قام ترجماني کوي دواړه د خپل قام ترجماني کوي خیر دی شیرولي او نادان مه سېږه او یا صافیه داسې د نه خلاص نه شي یا صافیه داسې د نه خلاص نه شي او هر څه تې وصول که تاوان مه سېږه اوس به درته غزل ویم الله دې وکړي چې خطا پکې نه شم داسې الله دې وکړي چې هر څوک داسې څه وایي چې هغه کې څه مطلب وي لکه د مور او پلار خیر ساتل دا ډېر ضروري دي اوس به درته یو شعر ووایم الله دې وکړي موږ ټولو ته د خدای توفیق راکړي چې د خپلو مشرانو خیر ساتو دواګانې ته یادو نادان صاحب وایي چې د مور او پلار دوا د چا سره وي چې د مور او پلار دوا د چا سره وي په میدان کې به د شیر په شان ښکاره وي او د دې دواړو په دوا باندې چې رنګي د دې دواړو په دوا باندې چې رنګي که د خوړ کاڼې راوړي هغه یې رهي او ای صافیه مور پلار چې خفه نه کوي ای صافیه مور پلار چې خفه نه کوي مړه غونې به دې داس کې سمتره وي ډېر ښه یار زبردست غزل به درته ووایم نادان صاحب وایي چې دا څنګه انصاف دی چې د کوره مې وباسي دا څنګه انصاف دی چې د کوره مې وباسي او په خپله تې زه نه ځمه په زوره مې وباسي او مظلم خو په چالان کې د پولیس سره رواني مظلم خو په چالان کې د پولیس سره رواني او د کم وطن قانون دی په نسکوره مې وباسي د ظلم انتها د خود غږ کولی نه شم د ظلم انتها د خود غږ کولی نه شم
او په خولې دې راته لاسي خیزه شوره مې وباسي واه او زما په لروبر کې خو د کور په شانته ګرځي زما په لروبر کې خو د کور په شانته ګرځي او په ما پسې ورنټ یې د لاوره مې وباسي واه یار او صافیه د ماکې د جړاګانې دی ویر دی صافیه د ماکې د جړاګانې دی ویر دی دا کور دې راته ګور کړل د ګوره مې وباسي وایي زخرو او سانکې ته به خواږه وایم زخرو او سانکې ته به خواږه وایم او دلته چې بدو ته به ښه وایم او ما د غلامۍ زنځیر ونه شلاو ما د غلامۍ زنځیر ونه شلاو ځکه دې کچاو ته پاخه وایم خيار بي وایي ما د غلامۍ زنځیر ونه شلاو ځکه دې کچاو ته پاخه وایم او سیب به پې خفه د ځانه نه کمه سیب به پې خفه د ځانه نه کمه زه به خپله شاته ته ترخه وایم ډېر خيار بي وایه سیب به پې خفه د ځانه نه کمه زه به خپله شاته ته ترخه وایم او که ژبه مې په خپل اختیار کې چرته ده ژبه مې په خپل اختیار کې چرته ده ځکه دې غنمو ته واښه وایم ډېر خيار زه څاپی نور ځان ساتلی نه شم زه څاپی نور ځان ساتلی نه شم څه چې مې په زړه هغه په خوله وایم واه یار